السلام علیکم او ښه راغلاست. د نن ورځې موضوع ده زموږ سره سبجیکټ. په سبجیکټ باندې غږیږو، خبرې پرې کوو چې سبجیکټ دی څه شی او استعمال یې څنګه دی. که چېرته مو زموږ چینل نه یې سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او زموږ درس ځان سره فالو. سبجیکټ چې دی دا فایل ته ویل کېږي او فایل په خپله پښتو کې وایي کارکوونکی. هر هغه څوک چې دی دې ته وایي کارکوونکی. زه په خپله سبجیکټ یم. تاسې چې کوم دې ته بیا موږ تاسې یو بله اصطلاح استعمالو چې هغه آبجیکټ دی. زه کار کوم، لګیم، لاس خوځوم، تاسې سره سپیکینګ کوم، خبرې کوو، نو زه دلته چې کومه لیکنه کوم زه په خپله یو فاعل یم، یعنې کارکوونکی یم، زه د یو کار سرته رسوونکی یم. نو سبجیکټ موږ داسې وایو چې سبجیکټ از د ډوور اف ان اکشن فاعل. هغه چا ته ویل کېږي چې کار به کوي، کار به پرې سرته رسېږي. دلته یو مثال ما تاسې لیکلی چې علي سپیکس انګلیش. تاسې اوس وګورئ دا علي په خپله سبجیکټ دی. سپیک چې دی دا ورب دی او ورب په خپله وایي کار یا اکشن عمل سرته رسوي. نو علي په انګلیسي باندې خبرې کوي، دلته موږ سره سبجیکټ دی. دلته بعضې کسانو یا سټوډنټ سره چې یو فکر راځي یا کنسیډر کوي چې دلته اوس دا سبجیکټ او سبجیکټ پروناون څه خبره ده، د دې دواړو ترمنځ څه روابط دي، څنګه یې فرق کولی شو. دا سبجیکټ چې دی موږ سره دلته دا یوازې جست آنلی ون، لکه آی، زه. تاسې ګورئ دلته زه لیکم فار ایګزامپل همدا دلته زه لیکمه چې علي، د علي راخلم یا فار ایگزامپل نجیب مې راواخیسته، دلته یو نوم راواخیسته نجیب. دا نجیب په خپله سبجیکټ دی. نجیب ورکس، نجیب ورکس، نجیب چې دی کار کوي. دلته نجیب ورکس، نجیب کار کوي. دا دلته ما سره چې دی دا سبجیکټ دی، دلته دا سبجیکټ دی. خو که چېرته اوس موږ او تاسې د دې دواړو ترمنځ کنټرسټ وکړو یا دواړو په ترمنځ موږ وپوهېږو چې دا به څنګه سره پېژنو. سبجیکټ پروناون یې کوم دي، بیا داسې تعریف دې دپاره موږ ورکړی دی چې سبجیکټ پروناون آر دوز پروناون ویچ از یوزډ انسټیډ اف ا سبجیکټ ان د سینټنسز. یعنې دا هغه ضمایر دي چې کوم د یو سبجیکټ یا د یو فاعل یا د یو کارکوونکي مخه نیسي په جمله کې. نو دلته اوس وګورئ ما لیکلي نجیب ورکس، نجیب چې دی کار کوي. زه راځم دلته د دې نوم مخه نیسي، یو فاعل مفعول پکې لګوم، داسې لیکم چې هی ورکس، هغه کار کوي. نو دلته تاسې اوس وګورئ دا دلته اوس وګورئ دلته د دې نجیب مخه چې وشوه دا دلته سبجیکټ پروناون ونیوه. دا هی پکې دلته موږ سره چیرې سبجیکټ پروناون دی. نو د سبجیکټ پروناون او سبجیکټ ترمنځ فرق داسې شو. راځو سبجیکټ پروناون موږ داسې تعریف وکړو چې از یوزډ انسټیډ اف ا سبجیکټ ان د سینټنسز. د دې مخه به نیسي. دا موږ سره سبجیکټ پروناون چې دی په انګلیسي ژبه کې اووه دانې وي، دی، هی، شي، اټ. دا اووه دانې موږ سره سټوډنټس دا چې دي سبجیکټ پروناون دي او دا هغه څوک دي چې دا به په جمله کې یو عمل کوي، یو کار به کوي، یو کار به پرې څنګه کېږي شروع کېږي. نو راځو د دې د استعمال لپاره دا چې دی په هره زمانه کې استعمالیږي. د هرې زمانې سره به خپل هغه ټو بي ورب لګي، هیلپینګ ورب لګي. نو که چېرته تاسې غواړئ بیا دا د دې دپاره موږ تاسې استعمال یې وکړو په غیر وتاوټ سمپل پرزنټ ټینس نه. لکه تاسو ته مې مثال فرض کړی چې نجیب ورک، نجیب کار کوي، نو دا په سمپل پرزنټ ټینس کې دی. که چېرته بیا موږ غواړو دا د دې په د سمپل پرزنټ ټینس د استعمال لپاره وکړو یا د پرزنټ کانټینیوس ټینس لپاره کوو، نو بیا دلته موږ دې لپاره لیکو چې د دې آی دپاره به تاسې یوازې او یوازې جست آنلی ایم استعمالوئ. او دا ایم معنا ده لکه زه وایم چې آی ایم ا ټیچر، آی ایم ټیچینګ ټو یو. نو دلته تاسې ګورئ زه لیکم چې ایم، دلته د آی دپاره چې لګو ایم به ولګوئ، تاسې به ایم لګوئ په غټو حروفو کې درته لیکم. دلته تاسې وګورئ یو، وي او دی دپاره، د دې دپاره به تاسې د ټو بي دپاره تاسې چې لګوئ آر استعمال وکئ، آر به لګوئ ځکه چې دا پلورل دپاره استعمالیږي. او دلته هی، شي، اټ پاتې شو. نو د دې استعمال چې موږ تاسو سره دی ځوانانو دا یوازې او یوازې د ایس دپاره استعمالیږي. دې سره به تاسې د ایس هغه ټو بي ورب لګوئ. نو تاسو اوس وګورئ زه لیکم چې آی ایم ا ټیچر، آی ایم ټیچینګ دیم، زه یو استاد یم او زه هغوی ته تدریس کوم، زه هغوی ته درس ورکوم. آی ایم ټیچینګ یو، زه تا ته درس درکوم. دلته تاسو اوس وګورئ یو راغلی دی. دا یو استعمال چې دی یو آر سټوډنټس، تاسې زده کوونکي یاستئ. یو آر لرنینګ ویت اس، تاسې له موږ سره زده کړه کوئ. نو دلته د جملې استعمال دی. فار ایگزامپل موږ وایو چې وی آر ټیچر، موږ ښوونکي یو. دلته جمع حالات دی، پلورل دی، د ډېرو خلکو نه خبره کوي. وی آر ټیچر، موږ ښوونکي یو. بیا موږ وایو چې وی آر ټیچر، وی آر ټیچینګ سټوډنټس، موږ چې دی درس ورکوو زده کوونکو ته. دوی یا هغوی دا هم پلورل حالات کې راځي. موږ داسې استعمالو دا چې they are boys, they are girls, they are farmers, they are engineers, they are doctors, they are students,
they are learning with us. دوی چې د موږ سره چې کوي زده کړه کوي learning with us د موږ سره زده کړه کوي. دلته تاسو وګورئ د پلورل خبره ختمه شوه، یوازې یو کټګوري موږ سره پاتې ده په دې سبجیکټ پروناون کې چې هغه هی دی، شي دی او اټ دی. د هی لپاره هم تاسو اس کلمه لګوئ، دغه ټو بي ورب چې دی د شي لپاره هم داسې کېږي او د اټ لپاره. دا هی چې دی موږ تاسو د جست آنلی یوازې د سړي لپاره لګوو یا د هلک لپاره، لکه هغه زه اوس وایم چې he is a boy, he is a student, he is learning English, he is learning Pashto, he is. نو تاسو دغه هر جمله داسې په همدې ترتیب سره د شي کلمه ده. زه لیکم چې she is a student، هغه یوه زده کوونکې ده. she is learning English، she is learning Urdu، she is learning Pashto. نو دلته د اس کلمه استعمالیږي او دا اټ چې دی دا موږ تاسو استعمالو د بېسا بېجانه شیانو دپاره، هغه څه چې په تصویر کې خو سا نه لري. لکه موږ ویو چې it is a cat، it is a dog، داسې هم استعمالولی شو. خو بیا یو پوینټ انشاءالله په راتلونکي کې بیا موږ تاسې څېړو د دې اټ د استعمال لپاره بیا چې د دې استعمال چې شی دی په دې باندې به خبره کوو. د دې بیا څو استعمال شته دی چې موږ یې د یو شي د نوعیت یا جنسیت دپاره استعمالوو. فار ایگزامپل یو کس دی هغه سره یو وړوکی پیشو دی یا د پیشو بچی دی، هغه په خلطه کې شولې دی روان کړی دی. ته ورته چې واټ از اټ، دا څه شی دی؟ هغه تا ته وایي چې اټ از ا کیټ، دا یو پیشو ده. نو د هغې د نوعیت یا د جنسیت دپاره هم بیا موږ تاسې دا استعمالولی شو. نو په راتلونکي کې به د خیره سره موږ تاسې په ابجیکټ باندې خبره کوو. زموږ راتلونکي موضوع به د خیره ابجیکټ پروناوني. زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او زموږ دغه روان درسونه چې دي دا تعقیب کړئ تر څو یو څه لاسته راوړئ.